Adam xalam, sorma beni, sorma beni. Takım şata xalak olardı ya, ya mahallelersin. Hacı Gulam Ali Sallayta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Cenab-ı Sadr, layık ihtiram ulema-i kiram, muazziz mehman-ı aziz Hazret Allama Abdülmecid Şah sahib, zama izzetmendu meşaranu, zama azizanu runu, دیر پا اخلاص سر دعاو کئی چی یا اللہ پا دے وطن کے اسلامی نظام راولے، یا اللہ منگ دا بے دینے دا نظام نخلاص کے، یا اللہ منگ تا مرگ او جون پا اسلامی نظام کے راکے، الہ سرا استا، حبیب سرا استا، قرآن سرا او دا مسلمان سرا خپل پیغام در رسائی چیز استا سو دا ووٹ حق دار اما تا ووٹ راکا. عزیزانو، مونگا مسلمانان یو، هر یو کار چی مونگا کو آغا با دا شریعت مطابق کو، چی کم یو کار دا شریعت نخلاف کو آغا عمل اللہ تا مقبول نده او نستا دا پار باعث دا رحمت و برکت ده. ووٹ ورکول هم یو شرعی طریقہ شرعی شده، راشی علماء نتپوسو کئی چی دا ووٹ سکھیده، دا بسنگ ورکو، چا تا بے ورکو او ورکول دا پارا پا مونگ باندی کم حقوق دی دا شریعت تر سوچ امت پا دی زان پوی کلی دی نوم دا سبا دوکا کی گئی لکا چی دا یو سلویخ کالا دوکا شو او نتیجہ بای بیام داوی چی دا اللہ رحمت او دا اللہ برکت پا نوی او ہمیشہ بمدقا پریشانو کے مبتلائیو. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی لا یلدغ المؤمن من جحر واحد مرتین، یو مومن مسلمان دا یو سلینا دو زلی نچی چلے کی گی او دا سچ چل لے چھے مون مسلمانان یو مومنان زانتوائیو او بیا ہم یو سلویخ کالوشو ان داگا یو سلینا بیا بیا چی چلے کی گو ان داگا کسان میدان ترازی، ان داگا کسان رنگ بدلائی، ان داگا کسان جنڈے بدلائی، ان داگا کسان پارٹی بدلائی، ان داگا کسان رنگونا بدلائی، کرسے بدلائی او ستاسو پا بخ کی رازی او بیا ہم زانتا وفادار وائی. زخوی میں مسلمانا آزمودارا آزمودن جہل است، چہ تاسو یو سری باندے آزمیخ کرے گی او بیا پی آزمیخ کوئی نو دا بیا تاسو بے وکوف ہے، دا سے خلقو باندے آزمیخ جو کول پکار ندی. تولے نرم بے عزیزان دا ووری چہ ووٹ یو قومی امانت دے او قومی امانت دا پارا تاستا اللہ حکم کرے دے ان اللہ یعمرکم ان تعدو الامانات الہ اہلہا، اللہ در تا امر کئی گوری دادو مسلمان دا پارا کافی دا چی خدای ورطایو خبر کئیو دی پاغی عملو کی. ان اللہ یعمرکم، اللہ تاسو تا عمر کئی ان تو ادو الامانات الہ اہلیہ، امانتونا اغا کسانو تا حوالہ کئی چی آغی دا آغی اہلوی. دا قومی ووٹ قومی امانت تاسو چی بے نا اہلو تا حوالہ کئی نو یو خود قرآن نا خلاف شو خبرہ بل دا اللہ خبرمو نمنلا نو بیا دا اللہ دا رحمت توقع بسنگ ساتی اندقا کسان برازی او تاسو بمدقا سے زلیل اندقا سے جریدن کی بپاتش ہے. زما عزیزانو، جمعیت علماء اسلام دا علماء حق و جماعت دے او دے دا پارنن میدان تراوتے دے خلق تا پوس کئی تا دا علماء ولی راوتی دی جمعتنو کی دکینی منزول دے ورکئی درس دے کئی قرآن دے خائی ددی سکار دے سیاست سرا. و زمارو را دا سیاست دنیا تا خولے چاہ دے ورشی دے لیڈرانو نا تا پوسو کئی تاسو کو پرونی پیدا شوی ہے تاسو دا پتہ نہیں زکا تاسو دا علماء نا تا پوس کوئی ورشی خپل لیڈرانو نا تا پوسو کئی زمار دے قسم یہ دیر لیڈران دا سشتا چاہی تم پتہ نشتا چا سیاست چا شروع کرے لی. دا سیاست دا اسلامی سیاست داد مسلمانان سیاست محمد رسول اللہ علیہ وآلہ وسلم مند پارا دادی بنیادی خیدے زمد مسلمانان لیڈر اور ٹولن اللوی لیڈر حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
زمونگا لیڈر آغا او زمونگا سیاست دا قرآن و دا سنت سیاست دے دا بلا خبر دا چه نن ورځ دا دا باران چندخان چه کم لیڈرانو پا صورت را پیدا شوی دی او دی دا مکرو فریب سیاست کئی دے وطن کی آغا بلا خبر دا لیکن حقیقت دا دے چه اصلی سیاست دا اسلام سیاست دا قرآن او دا سنت نا مرتب دے قرآن او دا سنت نا عبارت دے دا رسول اللہ سیرت نا عبارت دے کم یو سیاست چه علماء کئی آغا دا محمد رسول اللہ سیاست دے او دا مونگ تا تاسو ندی خیلی تاسو مونگ نیزدکلی دی ستاسو مشرانو مونگ نیزدکلی دی ستاسو لیڈرانو علیمانو نیزدکلی دی اگه تا دا سیاست پتا نوا دا آزاده پتا نوا دا دا آزاده چل ور تا علماء خود دلی دی اللہ دیو کی چی دی دا علماء پا بقام بانده پویش ز تاسو رستو بوزم اگه مقام تا بوزم چی پا دی بر سغیر کی حیث یو سیاسی پارٹی موجود نوا ما نمخ که زمار عزتمند رور تازی سمیر قاری سمی اللہ صاحب تاستا بیانو کو خبرہ کو دا در تا نوائیو چی پیدرم سلطان بود منگ در تا خائیو چی دا جمعیت چی ننستا پا مخی والار دے دا دا الحمدللہ آغا جمعیت دے چی کم وقت دی بر سر پیکارو انگریزان سرا دا دی ملک آزادے دا پارا ستا دا ایمان تحفظ دا پارا دا قرآن دا تحفظ دا پارا دا اسلام دا سر بلندے دا پارا آغا وقت یو لیڈر لا دا مور دا خیت پیدام نو منیو کن منی تاریخو گو رہے سلیری خبر ندا عزیزانو عزیزانو زی در تنویم زما جمعیت در تنوی علامہ ندیم صاحب در تنوی مولانا بجلیگر در تنوی راشا زی در تنویم دا انگریز نتا پوسو کا چی پا دی بر سغیر کی طول نزیات قربانی چاور کری دا انگریز نتا پوسو کا او انگریز زی در تخیم ورشا یو گر انگریز ہے کہ یو کتاب نکل شوی دے فریڈم آف انڈیا آزادی ہند لکن کے دے ڈبلیو ڈبلیو ہنٹر یو سیاہ دے انگریز سیاہ دے آغا زمانہ کے دے وطن تر آگلے ہو چی آغا زمانہ کے علماء دا انگریزان سر برسر پیکار ڈبلیو ڈبلیو ہنٹر فریڈم آف انڈیا کتاب پا پینزش پیتم صفا باندھی لکی ویزد امرتسر نا ڈیلی تتم و مسلمانانو خدای دا پارا لغوک کی دے واو رہی چی زمانگا تاریخ سدے ڈبلیو ڈبلیو ہنٹر وائی زد امرتسر نا ڈیلی تتم لا رکے دا سرک پا غوارا چی سم روانی وی ہر یو ونی سر یو یو عالم سولے تا خطلے پانسی کڑے زوان دو علماء حق ڈبلیو ڈبلیو ہنٹر لکھی جزس وقت ڈیلی تا ننواتم ڈیلی کے لوئے بازار دے چاندنی چوک ورتوئی اللہ دیو کی چد مسلمانانو پا قبضہ کی راشی ٹولو آئے آمین ویز چاندنی چوک تا ننواتم نو گورم چی دا سرک پا دوارا غارا دکانون دا پاسا دا علماء پریکلی سرونا سر دا وینو نلڑل گیری سرا دوان دا پرات دی نارے تکبیر آغا وائی شپچ پیتم صفا باندی راشیوس وی زپا ڈیلی کے خبر شما چی ٹولن لوئی قتل عام خوب جامع مسجد کے شوی دے وی زلانم جامع مسجد تا ڈیلی پا جامع مسجد کے دا سے تلاو دے لکہ زنگ معبد خان پا جمعات کے تلاو دے دینا لوئی دے وی زد چال تلارم آغا تلاو دا چونی نا ڈکو او پا آغے کے دا سور پا سرمنہ کے علماء گنڈلی شویو او پا آغا چونہ کے سیزلی پراتو وائی دمرا قربانی بلچا ورکڑی دا نو عثمان دا تا پوسو کئی علماء آغا وقت کی وزارت غختو کرسے غختا صدارت غختا سے غختا زما دے پا خدا قسمی صرف دا اسلام سر بلندی او دا مسلمان دا ایمان تا حفظ غختا دا دید پار دا سزا ورکڑی شویو او تاسو بوائی چی ولی ورکڑی شویوا صاحب انگریزانو لوی لوی پادریان راستولیو دلتا چی تبلیغو کئی او دا سادہ خلق اسلام نوارا وی عیسائیانی کئی علماء پاسے دا دا اغا پادریانو جوابیو که اغای طور مخوا واپس لارا انگریزانو دا انتقام دا پارا اغا علماء شہیدان کرل چی چا دا اغای مقابلہ او دا ایمان تحفظ کرلیو دا مسلمان عزیزانو نور پریدی زنگ پا دی صوبہ سرحد کے پس خاکوٹ کے اسم الحمدللہ مولانا عزیر گل صاحب اسم بقید حیات تے ورشا تپوس دیو کا
دا هغه هستی دا چې شیخ الهند محمود الحسن صاحب سره د انګریزانو په لاس په مالټا کې کېدو او د مالټا کې سخترین جیل خانه وا او هغه کې سخترین عذاب ورکولو. زمونږ مولانا وزیرګل الله دې ډیر عمر ولا ورکی اوس هم ژوند دې تپوس دی کوي. چرته یو لیډر د انګریزانو دی وی انګریزان مونږ چرلی دي انګریزان تاسو چرلی دي یو لیډر چرته د انګریزانو د لاس په مالټا کې کېد شوی دی. تاریخ وګورئ نه سینیو لیډر یو سیاسي پارټي دا نشي ثابت دا صرف زمونږ حق دی دا زمونږ فخر حق دی دا زمونږ علما قربانی دا چې هغه مالټا کې کېد تیر کړ. ورشي کالاپانی ته تاریخ وګورئ کالاپانی کې کم خلک کېدو دغه علما حق کېدو پکې. کالاپانی تور اوبو ته وایي جزائر انډیمان ته وایي هغه ځای کې د غریب الوطنی حالت کې او ډیر پتنګ دسته کې چا د عمر تیر کړ علما او تیر کړ او دې د پاره تیر کړ چې یا الله زم سر دې لاړ شي خو چې د دې مسلمان ایمان لاړ نشي. اوس د دې ثبوت واورئ وروڼو څوارلس سوه کاله شوي دي زیات چې قرآن پاک نازل شوی دی. ستاسو خیال دی د څوارلس سوه کاله کې د دې قرآن دشمنان نه دي پیدا شوي؟ بشمار دشمنان پیدا شوی دی یهودیان قادیانیان عیسایان. غرض دا چې هر قوم دا کوشش کړی دی چې مسلمان په قرآن کې تحریف راولو او مسلمان د خپل ایمان نه برکت. لیکن الله په فضل و کرم سره د علماء حق په برکت سره نن چې کم قرآن ستا په لاس کې دی لفظ به لفظ حرف به حرف زبر زیر شد مت سره او مخه قرآن دی چې کم په رسول الله نازل شوی و تر اوسه پورې یو کس یو باطل فرقه په دې کې کامیاب نه شو چې ستا قرآن کې تحریف وکړي. دا برکت د علماء کرام دی. نن چې ته مسلمان یا دیگه نن چې ته کلیمه وې نن چې ته منځونه کې زما دې په خدای قسمی دا احسان هم پتا د دې علماو دی که دې دا قربانیانې نه وي ورکړې ستا ایمان به د وخته کافرانو تښتولې وي. الله دې موږ ته نه امان راکړي. ډېر تفصیل کې نظم دیمه خبره د کتاب ده زمونږ نخه کتاب ده. موږ وایو دا کتاب نه دی دا قرآن دی. موږ پورې خلک خاندي الکه دا خو کتاب دی. خدای خبر د انګریزی کتاب دی خدای خبر د هندوانو کتاب دی خدای خبر د ناول کتاب دی. تاسو څنګه وایئ چې دا قرآن دی؟ زه ورته ځکه قرآن ویم چې زما الله څه وایي. قرآن پرانیزئ سوره بقره راوباسئ ربع آیت تلاوت ورکئ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی. الله دا نه دی ویلي ذالک القرآن لا ریب فی. الله ویلي دی چې دا قرآن کتاب دی چې زما الله کم کتاب په معنو کې قرآن په معنو کې کتاب ویلی دی او موږ په معنو کې مونږ دې کتاب ته قرآن وایو. او چې کم مسلمان یې نه مني د هغه مسلمان په ایمان کې به فرق وي. زمونږ نیت کې دا قرآن دی او الله مونږ ته په مونږ ډېر رحم کړی دی ډېر کرم کړی دی چې د دې حکومت ته لاسه مونږ ته هغه قرآن را کړی دی چې د کم قرآن نظام په دې وطن کې د نافذ کولو مونږ بیړه اوچته کړې ده مونږ ورته ملا تړلې ده. الله په فضل و کرم سره د دې قرآن نظام به راځي د چا به جاړي او که خاندي د چا زړه که شپېته ټوټې کېږي که څوک خفه کېږي خوشحالېږي انشاءالله اس به اسلامی نظام دے وطن تب خامخا راضی زکا برازی چه اسلامی نظام زما د الله خوق دے اسلامی نظام د رسول الله خوق دے اسلامی نظام د ډیر اکثریت سره د مسلمانانو خوق دے. نه چې الله غواړي رسول غواړي مسلمان غواړي د چا پلار هم نشي مندي کولی د چا دولت نشي مندي کولی د چا دوستان په غیر ممالک کې ناس دي نشي مندي کولی. الله په فضل و کرم سره اسلام برازی او خدای به مونږ ته دا خیسته نظام خای. درایمه خبره ده دی جنډې ده عزیزانو تاسو وګرځئ په پاکستان کې ډېرې جنډې دي سرې شته شنې شته تورې شته بل رنګې شته بل رنګې شته. لیکن په ټول دنیا کې وګرځئ د دې جنډې په شان کې برګه جنډه هیڅ چا سره نشته ځکه نشته چې دا زما د آقا محمد رسول الله د رسول الله جنډه ده پرچم نبوي ده د دې سوري لاندې برکات د دې په ځوړندولو برکات د دې په ګرځولو برکات د دې په قدم قدم کې سان سره ساتلو کې برکت دی. ولی دی وری حدیثونه ثابت ده چې دا د رسول الله جنډه ده. حضور علیه الصلاۃ والسلام غزا لتلو او غزا د پاره چې سوخت په خوا زمانه کې به خلک ته نو مخکې به جنډه نیولې وا جنډه به اوچته وا نو فوج به کامیاب و چې جنډه به ټیټه شوه پته به لګېد چې دا ناکامه شو دی شکست وخوړه. رسول الله چې خپل فوج روان کړ جنډه نه وا جنډه پیدا کړي جنډه را پیدا کړي د غریبۍ زمانه وا دا د پنځو پنځو تانونو د بینرو د زمانه نه وا
د غریبه زمانه وا زمونږ استاد عمر حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د رسول الله بیبی د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لور بیبی پاسه دا منډه کا کوټه تا او غزنه خپل لوپټره واخیسته تور او سپینه پټی ته نو وسی د رسول الله د پاره جنډه جوړه کا هغه د رسول الله په لاس کې ورکا هغه ورس احساسه دا پرچم نبوی د رسول الله جنډه دا او د علماو لاس کې دا او د دنیا هیڅ دا زمونږ د لاس نه نشي اخستي اوس آخري خبره کوم جمعیت علما اسلام په دې وطن کې اسلامي نظام را وصل غواړي ما ته وای رونو د مسلمان وطن دې ټول مسلمانان یو ټوله پاسی وای مونږ دلته اسلام راولو او نور ټولی پاسی دغه مخالفت کوي چې کم خلک د اسلام مخالفت کوي هغه ته د اسلام په ملک کې د اوسېدو حق شته جواب راکړئ شته د روسیانو مرګري راشي د روسیانو تاریخ درته خیم ورشي افغانستان کې وګورئ واړه واړه بچي حلال ک ځوانان ته تیخ ک بوډاګانو باندې ټریکټر نه او چلور کورونه ولا او سیزر ټول جهداد ولا تبا ک صدا پاره هغه څه ګنا کړی و هغه ورته څه ویلو روسیان چراله ولای د افغانستان نو سیدونکو قران پرې دی جمعات پرې دی خدای پرې دی رسول پرې دی مونږ راشي مونږ به تاسو له مساوات درکو تاسو کې غریب امیر به برابر دی غیور مسلمانان اویل چې قران نه پریدو سر باور کو خو قران به نه پریدو هغه غیور مسلمانان چې چا دمر موده پوری د انګریز د دې ظالم قوم سره د دنیا یو سوپر طاقت سره جنگ وکړ صرف د دې لپاره چې اسلام سر بلند پاتې شي اسلام ټیک نشي چاته سر ټیک نشي چاته هغه غواړي مساوات کم یو مساوات هغه مساوات چې په دې ملک کې خلک داغه دعوه کوي سم مساوات راولې ته وای امیر غریب برابروم کارخانه دار مزدور برابروم کاشکار او زمیدار برابروم دینه ته پوسوکا چې دا کړي چا دی مزدور چا مزدور کړي دی کارخانه دار چا کارخانه دار کړي دی امیر چا امیر کړي دی غریب چا غریب کړي دی دا ماته وای دا کار د انسان دی کده الله الله وای نحنو قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیات الدنیا الله وای دا تقسیم ما کړی دی سوک میں امیر کړی دی سوک میں غریب کړی دی سوک میں کارخانه دار کړی دی سوک میں مزدور کړی دی الله وای دا تقسیم ما کړی دی دی پاسی وای دا د الله تقسیم غلط دی مونږه تقسیم کو تاسو برابر وو زما د الله تقسیم ته چې سوک دروغ وای زما الله تقسیم ته چې سوک غلط وای زبرت مسلمان نه وای خبره ټیک ده که غلطه ده وارئی صاحب روٹی کپڑا مکان درکو روٹی سوک درکئی سوک درکئی پزور آئے سوک درکئی کپڑا سوک درکئی مکان سوک درکئی لعنت دی پاغا خلکو چې پخپل د الله نه اخلی او داوا کوي چې مونږ به درکو دل چا سوک ورکئی ورشه تپوس دیو کا تاله روٹی کپڑا مکان چا درکړی دی اے بدبختا چې کم الله ستا دی هغه الله زمام دی که تاله روٹی کپڑا مکان هغه درکئی نو مال به سر کې راکئی هر کې دندان دی حد نان دی چا چې غا خونه درکړی دی هغه بدل روټه درکئی دا الله په نظام کې دا الله په تبدیلای کې